بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك هو الأبتر صدق الله مولانا جزاك الله ما شاء الله. شعر ده إشهار وایي چې دا وړه غوندې دنیا کې رانه یار ورکېږي دی وړه غوندې دنیا کښې رانه یار چې دې وړه غوندې دنیا کې رانه یار ورکېږي د فکر باز مې د بیخي داسې وزرې نه وي ډېر ښه روغ مو ګڼي د لیونتوب یې په مو شک نه راځي روغ مو ګڼي روغ مو ګڼي د لیونتوب یې په مو شک نه راځي څو مو چې والی دیوالو سره ټکرې نه وي که دې په هجر کې شمر خو در به نشم اشنا که دې په هجر کې شمر خو در به نشم اشنا تر څو چې دغه سپی رقیب دې له ځان لرې نه وي اوس خواسته دا د شعرو په دغه باندې چې امید صاحب ما سره جواب ناسته تاسو نظم هغه دی چې بل بهر ارمان له سره واړو بل بهار بل بهر ارمان له سره واړو دا نشي چې ګران له سره واړو ډېر ښه بل بهر ارمان له سره واړو او دا نشي چې ګران له سره واړو خدای مو دې پاو کې حساب نه کړي خدای مو دې په هغو کې حساب نه کړي غم چې د انسان له سره واړو ډېر ښه ډېر ښه خدای مو دې په هغو کې حساب نه کړي غم چې د انسان له سره واړو ډېر بهترین شعر و مننه او خلک له ژوندون څومره مزې اخلي خلک له ژوندون څومره مزې اخلي خلک له ژوندون څومره مزې اخلي او مونږ که دوران له سره واړو ډېر ښه خلک له ژوندون څومره مزې اخلي او مونږ که دوران له سره واړو ډېر که بې وفا شي خدا نشي چې ډېر که بې وفا شي خدا نشي چې فکر د جانان له سره واړو تر اخیر شعر نه یو مخکې شعر ده چې لږ به حقیقت سره ځان وتړو لږ به حقیقت سره ځان وتړو لږ به حقیقت سره ځان وتړو لږ به دا رومان له سره واړو ډېر ښه لږ به حقیقت سره ځان وتړو لږ به دا رومان له سره واړو او یو د یار کمی امید یار غواړي یو د یار کمی امید یار غواړي نور به هر تاوان له سره واړو ما ویل چې غوټۍ ګل شوه که ګلاب شو پاڼې پاڼې ما ویل چې غوټۍ ګل شوه که ګلاب شو پاڼې پاڼې اشنا مې سره لبان چې خوځول په مینه مینه شبنم په اننګو د لالي پروت دانه دانه و شبنم په اننګو د لالي پروت دانه دانه و دانه دانه نصیب ما پرې نورل په مینه مینه اوس خواسته چې مرهم ته چې دا خپل کلام پیش کړي بیگم ستا بلا ارمان کړی دی په ځان مې ظلم د هجران کړی دی بیگم ستا بلا ارمان کړی دی په ځان مې ظلم د هجران کړی دی ما بله تا چې څومره شپې تېرې دي ما بله تا چې څومره شپې تېرې دي په د اور د پاسه مې ګزران کړی دی دومره اسانه یاري مه پرې کوه دومره اسانه یاري مه پرې کوه تا باندې ما څومره تاوان کړی دی ما هم سوچ کړی دی تا هم کړی خو ما په خپل کرم تا په جانان کړی دی چې له پښتون سره کوم ظلم شوی چې له پښتون سره کوم ظلم شوی دا یې په خپل ځان کړی دی مرهم که پروت په پښتونخوا کې یمه مرهم که پروت په پښتونخوا کې یمه فریاد مې بیا هم د افغان کړی دی بل غزل ده چې ما ته پته لګېده او تا ته پته لګېده ما ته پته لګېده او تا ته پته لګېده چې مینو مو په تار چا ته پته لګېده شروع کې ته د عشق وې ناخبر زه سوځېدمه زما د سوي زړه الله ته پته لګېده ما هم له پښتو غږ نه کړو یار هم له پښتو مرهمه ګنې ښه پته اشنا ته لګېده نه مسکل خو اوس په یې په جارس کم نه مسکل خو اوس په یې په جارس کم تا چې جان ساقي کړو خدای دې ښه لره استا غمو د لاسه ما افضل ته تو
ستا غمو د لاسه ما افضل ته تور ځان مې نشه یې کړو خدای دې ښه لره ډېر ښه جیوري بیا نه مې څکل خو اوس به یې په جار اسکم تا چې جان ساکي کړو خدای دې ښه لره او ستا غمو د لاسه ما افضل ته تور ځان مې نشه یې کړو خدای دې ښه لره او په دغه شروع باندې اوس احسان صاحب ته پاس ما خو چې دا یسې زه خو یقین کوم چې زه به سهار کا پیر ورونو ځکه چې ما شفیق ته ویلي چې بیا امید صاحب ته وایي چې یاره څو کسان چېرته راغونکي موږ به ګپ شپ ولګو خو له ما یېره شوه خو بهرحال یو څو غزلې یو زوړ نظم تاسو سره شریک کړم غزلې دوه شعرونه دي چې زما د ستړي ژوند کیسه وه خو چا نه اورېده زما د ستړي ژوند کیسه وه خو چا نه اورېده دغه د ګرد کام مې ناره وه خو چا نه اورېده او مقابله به د جهان کوو په علم و هنر مقابله به د جهان کوو په علم و هنر د پرمختګ دا فلسفه وه خو چا نه اورېده ارشاد صاحب دا خو یې ورته بیا وایي خامخا مقابله به د جهان کوو په علم و هنر د پرمختګ دا فلسفه وه خو چا نه اورېده او ما ویل په دار مې کړی مې صاحب شعر ده ما ویل په دار مې کړی خو یار دې را په خوله شي که نه ما ویل په دار مې کړی خو یار دې را په خوله شي که نه دا مې له ټول کلي ګیله وه ما ویل په دار مې کړی خو یار دې را په خوله شي که نه دا مې له ټول کلي ګیله وه خو چا نه اورېده او ما پکې ذکر د خپل یار ما پکې ذکر د خپل کام د وینې ډیر کړی و اخري شعر ده ما پکې ذکر د خپل کام د وینې ډیر کړی و احسان لیکلې افسانه وه یو به داسې اګور سمې شفیق ته وایي یو رومانټیک غونې نظم ده یو ماښام مر وغره ته غېږه ورو ورکوله مر وغره ته غېږه ورو ورکوله د اسمان لمنې ورو سرې کېدلې د شپانه د شپېلۍ ساز ورو راتللو سیلۍ پاڼې د شنو ونو رپولې او رمې ورو را روانې وې رغزې کړې رمې ورو را روانې وې رغزو کې مارغان هم راستنېدل خپلو ځالو ته پیغلې هم بېرته راتلې له ګودر نه مزدوران ستړي راتلل خپلو کورو ته او اوښبنو بارونه بار وراستانه وو اوښبنو بارونه بار وراستانه وو بزګر هم دوړې څنډلې له پټکو نه او ماشومانو هم کورس کې سره وران کړل اوښبنو بارونه بار وراستانه وو بزګر هم دوړې څنډلې له پټکو نه ماشومان هم کورس کې سره وران کړل ګرد یې وڅانډه د یو بل له جامو نه او ماښام توره لمن ورو خوروله لیوګونه هم راوتل یو غارونه او مسافرو کډې واړولې غره کې شنو لږي وراختل چې لنغرونه او چې په دې کې لیلا پټه شاته راغله راته پټې په سرو لاسو کړې سترګې بیا راټیټو شو په ما د جنو میره کړې خورې په ما زلفې درګې او راته غوږ کې په ورورو هسې لګیا شوه تا به ویل په ما نازل شو الهامونه او بنګړي ورو شنېدل په سپینو لیچو ما ویل اورم جنتي ښکلي سازونه او راته غلي غوندې ووایه څوک ته ما وی لګي د لیلا پاسته لاسونه کټ کټ نشو له خندا او په شا لاړه دا د لاړم د ماښام وای بنګونه دا یو نظم احسان سے خپل ډیماند ډیر کی لا یو ده ما خو دا اوس ډیر دي کمال سے مننه ډیر مننه کمال بل څه قسم نظم درته وایم چې څرنګه تا خوشي چې کومه تا خوشي درته وایم محمد خان بالکل دا ډیماند زړی دي مستنوي چا محمد خان بالکل دا څه یو رومانټیک ونه درته وایم ان شاء الله یو نظم نه هیله د غره لمن کې د شنو ونو خوا کې ښکلې پیغله د غره لمن کې د شنو ونو خوا کې
ښکلې پیغله و د رڼو اوبو ویالې په غاړه ناسته غلې او له تکو سرو سترګو یې سپینې اوښکې ورو څڅېدې جوړ د چاورکو لیونو خیالو کې لرې تللې سترګو کې پنډې مایوسي د زړه حال ویلو له ښکلي مخې د ځوانۍ وقار مستې څڅېدې او له غریغو ډک ساړه ساړه اسویلي ورو ورو ختل پناه ساتلې شونډې ورو ورو په جړا رپېدې لکه تصویر په غټو غټو د چا لار ته ګوري لاس کې امیل د رامبیل چامبیل ګلونو وچو او په تورو څڼو کې سور د ګلاب ګل مړاوی و ویښته ببر یې تار په تار د کلونو وچو په یو خاخ کونترو یو بل نه خلبې اخستې غره کې زرکانو له مستۍ ځینې نخرې کولې او راجمع شوي بلبلانو د ګلونو خوا کې په مینه مینه د تیر سپرلي کیسې کولې ساړه ساړه نسیم په مینه زنګول ګلونه ښکلي مهین کې تیتي هم به زنګېدل ورسره او د خوشبویانو ډلې ډلې له هر لوره راتلې چې په سینو کې زړونه هسې مستېدل ورسره سپینې رڼې اوبه وې خوا په خوا چې تللې سره خارو په مینه لمبېده د یوه کاڼي خوا کې او هلته تنظري هلته تارو د خپل ښایست په ننداره ولاړو دلته تنظري کړنجېدل د دنګو ونو خوا کې خو دغه پیغله وله هر څه بې خبره ناسته خو دغه پیغله وله هر څه بې خبره ناسته تنکۍ ځواني یې د غم ژامو شپېلوله ورو ورو او لکه په قبر د شهید چې ډیوه جاړي ځان ته داسې دا پیغله د چا یاد کې جړېدله ورو ورو او چې سرې منګولې لمر د غره په کاڼو خښې کړلې خدا و هغه سیلای ناسته انتظار کې د چا ماښام نغښتل توره لمن کې د رڼا بڅري خو دې نیولې وچه میلو ناسته لار کې د چا شاید په دې هیلې چې را به هغه تللی یار شي ورته په غاړه به امیل کړم د رامبیل ګلونو ورته وښایم ډالۍ د سور ګلاب څڼو کې ورته به حال بیانوم د هغه تېر وخت شعر ده چې راته په ګرده پښتونخوا کې داسې یو نه ښکاري چې خالي وي له غمکور وڅه کولی نه شم راته په ګرده پښتونخوا کې داسې یو نه ښکاري چې خالي وي له غمکور وڅه کولی نه شم بل شعر دې خیر شوی او اوس عصمت علي خان ته دغه ده بیا به ریاض بل درته یو د کلندر مومن شعر ده ماته ډېر یادېږي چې د کلندر د ارماني ژوندون علاجه مرګه هغه خو اوس ته نه راتلو شوه ته به کله راځې او دلته به یو خپل شعر به درته ووایي چې د ستم انډې دې بلې خواته کېږده دا عصمت دی دا په خپلو وینو رنګ دی د ستم انډې دې بلې خواته کېږده دا عصمت دی دا په خپلو وینو رنګ دی احسان صاحب نظم دا نام یې ده چې ارمان له ماشومتوب نه مې تر سپینه سره په انتظار کې تېر دی د یو نظر په لیدو په انتظار کې تیر دی د یو نظر په لیدو را ناجب کار شوی د دیدن مخکې مې مخ ولې درنه واړولی زما دا خیال دی چې جلوې ستا د ښایست بلا لمبه لمبه وې د دیدن مې ځکه نیمه خوا پاتې شو ارمان مې زړه کې په درزا پاتې شو شعر داسې دغه نمونه د خوب محفل ده چې مینه کول زړه یې غواړي ما سره کاش که مو په منځ کې یو سړی نه وی کړې به مې تا سره یاري وه خو یا افضله ځکه وړوکیا نه وی دې شعر باندې شفیق بیا د خپل خیالات انسان صاحب یو څو شعرونه دي داسې نوښتي غوندې چې دغه
فکرونه اندېښنې چې نه کړم صبر کوم دغه فکرونه اندېښنې چې نه کړم صبر کوم ناست له خپل ځان سره کیسې چې نه کړم صبر کوم بل شعر د انسان صاحب چې بچا ستا غم مې خوب ته چرته پرېږدي بچا ستا غم مې خوب ته چرته پرېږدي دا تر سهاره شوګیرې چې نه کړم صبر کوم ډېر ښه شفیقه دا خو یې ورته بیا وایه الله فرمایش چې بچا ستا غم مې خوب ته چرته پرېږدي دا تر سهاره شوګیرې چې نه کړم صبر کوم بلا دې واخلم زما ځان زما په وس کې نه ده بلا دې واخلم زما ځان زما په وس کې نه ده ستا په نامه باندې نارې چې نه کړم صبر کوم زما تقدیر صدا صدا سده چې صبر وایي زما تقدیر صدا صدا سده چې صبر وایي هم می تدبیر صدا صدا سده چې صبر وایي اورس ویلی ستړی سرګی ستړی ارمان لرم اورس ویلی ستړی سرګی ستړی ارمان لرم د ژوند تصویر صدا صدا سده چې صبر یو بل شعر دی چې په تپوس مې وکړلو ملا خو چې مې نه وی کړی امید صاحب تپوس مې وکړلو ملا خو چې مې نه وی کړی د خوب تعبیر صدا صدا مننه تپوس مې وکړلو ملا خو چې مې نه وی کړی د خوب تعبیر صدا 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 چې صبر وایو اخر شعر دی چې بل شعر نه اول شعر دی چې له بل زنځیره بل سړی شي خلاصولی سړی له بل زنځیر شي خلاصولی بل سړی د عشق زنجیر صدا صدا دی چې صبر وایو اخر شعر دی چې دا چې د سترګو ته کتی مخامخ نشم شفیق دا چې د سترګو ته کتی مخامخ نشم شفیق دا یې تاثیر صدا صدا دی چې صبر اچھا اوس خو لکه چې نمبر زه خو ډېر لرې چې خوند نه واخله دغه ډېر په لرې مثال چې ولاړ چې ډېر چیک تکلیف نه زه بل تاسو سلامونه وکړه ملګری عمر ته خامخا ګوري عمر ته سلام دعا ووایه ټول ملګرو ته سلامونه دي په پوه شي کنه یا غزل به خامخا شکر غزل نزل دوه د خوند اخله ډېر چیک تکلیف وته کنه اچھا زه خپل ځان ته شعر وایم منتظر ګلابي لري تو کومه کوګل نسم ګلابي لري تو کومه کوګل نشم زړه په سر مې ستا د عشق از غیر او زه به وسیوا غزل وایم دی او غزل وایم که په ګولۍ که په زندان مې وژني که په ګولۍ که په زندان مې وژني پردي مې نه وزني بلوان مې وزني په یو صورت می دشمن نه پرېږدوي په یو صورت می دشمن نه پرېږدوي هم مې په غره هم په دامان مې وژني ګناه مې دا ده چې پښتون یم زه ګناه مې دا ده چې پښتون یم زه راته یو ځای دی ټول جهان مې وژني خدای ګو د ځان غم کا اغستی یم خدای ګو د ځان غم کا اغستی یم غم مې خوري دا چې ماشومان مې وژني واجي سیب دا خو بیا یو څه خدای ګو د ځان غم کا اغستی یم غم مې خوري دا چې ماشومان مې وژني غیر خو وي غیر له غیرو نشي ګیله غیر خو وي غیر له غیرو نشي ګیله خفه په دا یم مسلمان مې وژني چې د نامې به د افغان یاریدل چې له نامې به د افغان یاریدل افضل نن هغه کسان مې وژني یوه به بله درته ووایم که مې په پوه شوه کوم خواته چې ګورم سور په وینو مسلمان دی کوم خواته چې ګورم سور په وینو مسلمان دی مصر دی که شام که فلسطین او که سودان دی موږ د سربازۍ جواري هر دور کې کړې ده موږ د سربازۍ جواري هر دور کې کړې ده دا ځکه مولانا دشمن واړه په لرزان دی که هر ځای اډیرې
په لاشونو شولې ډکې که هر ځای ادیرې په لاشونو شولې ډکې خو بیا د وخت جابر ته لکه غر ولاړ افغان دی هسې بهانه د اسامه او د عمر کوي هسې بهانه د اسامه او د عمر کوي سترګو کې خار لا پخوانی پښتونستان دی خیر دې که مو غوښې د مرغانو د خوراک شولې خیر دې که مو غوښې د مرغانو د خوراک شولې تنګ کړی مو په ده باندې والله چې ټول جهان دی راځئ په خپله خاوره خپل اختیار چې سره جوړ کړو راځئ په خپله خاوره خپل اختیار چې سره جوړ کړو دا کول راته پرېښی پخوانی فخري افغان دی ډزې چې له کوره څوک کوي کندوز په ولي اخري شعر ده ډزې چې له کوره څوک کوي کندوز په ولي ته توره که پوهېږې د بوزدل دغه پېچان دی امید صاحب ته زه یو شعر وایم پرون ورځ وه چې کوي ته یې لیکلم پرون ورځ وه چې کوي ته یې لیکلم اچوي مې نن په لار کې ګلان ورو ورو ستا په عشق کې لیونی شومه جانانه ستا په عشق کې لیونی شومه جانانه کړو تړی تړی مې ځکه ګریوان ورو ورو په دغې باندې امید صاحب ته خواسته چې دی مننه جدیا وایي چې خیر که تا ته فرصت نه میلاوېدو خیر که تا ته فرصت نه میلاوېدو په راتلو د جنت نه میلاوېدو مننه خیر که تا ته فرصت نه میلاوېدو په راتلو د جنت نه میلاوېدو او په دې پوهه وم چې زړه مې در کولو بېرته روغ سلامت نه میلاوېدو په دې پوهه وم چې زړه مې در کولو بېرته روغ سلامت نه میلاوېدو او اچول خو به مې زور ته خود لاسونه په نصیب چې الفت نه میلاوېدو اچول خو به مې زور ته خود لاسونه په نصیب چې الفت نه میلاوېدو او بغاوت په مې کولو دا مې حق و حق چې بې بغاوت نه میلاوېدو بغاوت په مې کولو دا مې حق و حق چې بې بغاوت نه میلاوېدو غزل یو څو شعرونه دي چې جام نه ژبه لرکه مستانه دې کړم جام نه ژبه لرکه مستانه دې کړم پام کوه د ګوټ په اراده دې کړم جام نه ژبه لرکه مستانه دې کړم پام کوه د ګوټ په اراده دې کړم او داسې حرکتونه چې بیا ونه کړې ټول اوتر اوتر نشه نشه دې کړم داسې حرکتونه چې بیا ونه کړې ټول اوتر اوتر نشه نشه دې کړم او کله به دې وینم چې ښاده ورځ کله به دې وینم چې ښاده ورځ وخت سراسر دوکا دوکا دې کړم وخت سراسر دوکا دوکا دې کړم او ته لاړې خفا دومره خفا نه وې ته لاړې خفا دومره خفا نه وې او زه نه شوم خفا که ډېر خفا دې کړم ته لاړې خفا دومره خفا نه وې او زه نه شوم خفا که ډېر خفا دې کړم او تا چې راته سپینه کیسه وکړه نن زه درته په زړه شیشه شیشه دې کړم تا چې راته سپینه کیسه وکړه نن زه درته په زړه شیشه شیشه دې کړم او پرېښوه ستا په یاد کې میخانه امید ځان له اوس پرېښوه ستا په یاد کې میخانه امید ځان له اوس په خپله پیمانه دې کړم غزل یو څو شعرونه دي احسان صاحب نمبر 13 ده ورته وایي چې غم چې کوې نو غم کوي به دی غم چې کوې نو غم کوي به دی څوک چې یادوې نو یادوي به دی غم چې کوې نو غم کوي به دی څوک چې یادوې نو یادوي به دی او ته چې څوک په خړو اوبو وړې ضرور ته چې څوک په خړو اوبو وړې ضرور هغه هم په خړو اوبو